دي شرکتونو دي محاسبه سره سپتیره پنسل ختم نمبر یو دی کې تاسو ولیدل چې څنګه دوی حسابونه تصفیه ترل کېدل کل تصفیه نو تدریجی تصفیه نو ورسته دوی هر حساب څنګه تاړه سیمنګ د دوی حسابونه اتر د مصارف پورې دوی حسابونه تړلې ول اوس راځو دې ته صفات نقد سمره ول پاتې ولا په دې میزان دی میاستې کلم سي د تصویر غختونه حساب وتاړ اوس راځو سمره پاتې نقد سي حساب سمره پاتې وو یتي تقسیم بکوې دې سیاري وته سمره برخه رسی کې پدې کې په نقد کې او دوی هر یو سمره پانګه ځان سره وړي سم نقد ځان سره وړي د میزان دی میاستې دا حسابونه وستړو کورته وګورئ دلته د قادر اکبر او جواد پانګې بیا دي د قادر پانګه د جواد پانګه د اکبر پانګه او په څنګ کې نقده ده د قادر پانګه تاسو ورته وګورئ مثال ته هم زیر سئ په تدریجي تصفیه کې تاسو هم لیدئ سره د قادر پانګه د پنځه نیم لکه په اندازه باندې چې ده ډیبیټ شوې ده قادر پانګه پنځه لکه او پنځوس زره په اندازه باندې او په څنګ کې د اکبر پانګه دوه لکه او دېر زره او جواد دوه لکه او شل زره جواد دوه لکه او شل زره په اندازه باندې وو او اکبر دوه لکه او دېر زره په اندازه باندې او په څنګ کې نقده څومره پاتې وله یولس لکه په ډېرې بخنې سره یو میلیون په اندازه باندې نقده تاسو لرئ چې په آخر د میزان د میاست کې موږ څومره لرو یو میلیون په اندازه باندې نقده موږ سره پاتې ده یاد ولرئ کله چې نقده دوی پاتې په شرکت کې د سره او موږ نقدي حساب یا نقدي حساب دوی ډیبیټ وي سره او د پانګو حساب دوی کریډیټ وي سره کله کې دې حسابونه موږ تړو نو نقدي حساب به کریډیټ کیږي او د پانګو حسابونه به ډیبیټ کیږي مفهوم تاسو واضح کمی دی شرکت نه بده میاست په اخر کې 200 یو میلیون افغانۍ نقد پاتې دی ویشل نه تر اوسه نه دی ویشلی سره کله چې دا ویشي دوی شرکت نه دا پیسې باسي نور دوی چارې دروي د اخر د کوم میاست کې تصفیه سي د میزان دی میاست کې کله چې نقد ځان سره ویسي نقد کمواله کمواله چې کریډیټ کیږي کله چې پانګ ځان سره ویسي پانګ کمواله چې دا خپل چې کیږي ډیبیټ کیږي دا هم مفهوم د پاکت کې اوس براسو د اقرب د میاستو تقسیم ته د اقرب د میاستو د حسابونو تړلو ته د اقرب میاست کې دوی کومه تجارتی معاملې وکړلې د هغو حسابونه موږ تړو اوس به ورته راسو ګور به د اقرب میاست کې دوی حسابونه تړو موږ د اقرب میاست کې دوی اساسي خپلې وپلورلې په څومره باندې وپلورلې نقده دوی څومره سوله یو لکه پنځوس زره په اندازه باندې دوی نقدې اضافه والی وکړو یو لکه پنځوس زره څومره یې دوی د اساسو استهلاک څومره وو استهلاک د اساسو سی وو استهلاک چې دا خپله ډیبیټ کیږي هغه وو د سل زره په اندازه باندې دا ډیبیټ شولې سل زره په اندازه باندې دا ډیبیټ شوې یاد په یاد ولرئ تاسو که ورته زیر سئ دوی بلانس شیټ ته اساسي دوی وی 200 زره په اندازه باندې ارزښت لري دوی په د اقرب په میاست کې دا سازي و پلورلې د یو لکه پنځوس زره په قیمت باندې څومره دوی دلته کمښت دوی تاوان وکړ پنځوس زره په اندازه دې پنځوس زره تاوان کې د هر یو پانګه باندې څومره کمښت راغی هر یو پانګه څومره ورسره کمه سوله اوس به دې ته راسو قادر د اکبر او جواد پانګ کموالی څومره ده د قادر پانګه د اکبر پانګه او د جواد پانګه د قادر پانګه سکه مسوي د ور سره قادر 15 زره اکبر 15 زره او جواد 10 زره قادر 15 زره په اندازه باندې پانګه کمواله راغی اکبر 15 زره په اندازه باندې او جواد د 10 زره په اندازه باندې پانګه کې کمواله راغی په ټولو کې جواد 10 زره د جواد کومه نظر ده په ټوله کې څومره دوی خپل اساسي خر وپلورلې اساسي څومره وپلورلې اساسي د 300 زره په اندازه باندې دوی وپلورلې چې اساسو کومواله یعنی شتمنۍ کومواله ده سره چې هغه کې ورته زیر سیمه سلنو
دا حسابونه تړل چې د عقرب د میاشتې لومړی حساب چې دوی خپل اساسي وپلورلې په 1,50,000 باندې او 100,000 د هغو استهلاکو سره 2,00,000 تاسو ورته زیر څه شته دوی بیلانس شیټ ته کتی کتابونو کې قیمت د اساسو څومره 200,000 چې دوی د 1,50,000 په اندازه باندې خپل اساسي وپلورلې 50,000 دوی څه شو تاوان سره مخامخ شول چې دغه 50,000 تاوان د هر یو په پانګه باندې کمخ څومره راوړ د قادر پانګه کې 50,000 په اندازه باندې کمخ راغی د اکبر پانګه کې د بخنه سره د اکبر پانګه د 15,000 په اندازه باندې دا د 15,000 په اندازه باندې کمخ ده او د جواد پانګه د 10,000 په اندازه باندې کمخ وکړه او مطلق کندوی څومره اساسي وکړل هغه وي 300,000 په اندازه باندې اساسي یعنی د شتمنۍ دي شتمنۍ کموالی چې کیږي ډیبټ کیږي پانګ کموالی چې کیږي شتمنۍ کموالی کریډیټ کیږي او په پانګ کموالی چې کیږي ډیبټ کیږي په نقده کې زیاتوالی ډیبټ کیږي او په استهلاک او مصارفو کې په لګښتونو کې زیاتوالی هم ډیبټ کیږي ستاسو ولیدل اوس په راس ورته دیتا چې دوی دې په څنګ کې کله چې دغه مرحله د عقرب میاشت تصفیه کوله دوی یو څه لږ مالیه هم ورکوي دوی په دې څنګ کې د تصفیه لګښتونه هم لري سره او دوی په څنګ کې د مالي حسابونو لګښتونه هم لري سره دلته اوس دوی مالیه ورکړې چې دې مالیه کې د هر یو پانګه څومره کموالی کې دا به اوس وګورو چې دوی مالیه کله په دې وخت ورکړې وه دا حسابونه به موږ دوی تصفیه کړو خو ګورو مثلا کېدای سي تاسو کتاب کې اشتباهاً مالیه ته لګښتونه لیکل شوي ځکه ما سره دلته موجود دي هم کتاب کې یو اشتباه امکان لري صورت ولري هغه او منځته راغلی وي هغه دا ده چې د مالی لګښتونو ته دوی هلته دي تصفیه لګښتونه ورکړي دي دوی دغه نقده سې کله دوی ورکړله د هر یو پانګه کې څومره کمښت راوسته اوس موږ راسو ګورو به د قادر پانګه د جواد پانګه د جواد پانګه او د اکبر پانګه په څنګ کې چې ده نقده ده ګورو به چې د قادر پانګه جواد او اکبر پانګه په ترتیب سره څومره کمې شوي دي قادر 50,000 اکبر 15,000 او جواد 60,000 قادر 50,000 په اندازه باندې 50,000 جواد 60,000 او اکبر 15,000 په اندازه باندې اکبر دی 15,000 په اندازه باندې نقده په ټوله کې څومره کمه شوې ده 100,000 په اندازه باندې دا یې دوی د مالیې ورکړه وله مالیه چې کله دوی ورکړله څنګه یې ورکړل نقده نه نقده یې دوی کمه شوله چې دا دوی په پانګې باندې هم مستقیم تاثیر لري سره دوی پانګه کې هر یو کموالی راغی سره کموالی د هر یو د نسبتونو په اساس د قادر 50,000 د جواد 60,000 او د اکبر 15,000 په اندازه باندې نقده کې دوی کمښت راغی څومره د 100,000 په اندازه باندې اوس په دې ته راسو او وګورو چې کله دوی دغه کمښت د پانګې راغی دلته په څنګ کې دوی پورونه شل د 200,000 په اندازه باندې دوی پورونه هم ورکړي دي چې دا د پورونه حساب به یې هم تصفیه کړو پورونه حساب ته راځو پورونه یې دوی کله کمښت وکړو دلته پورونه دوی ورکړي دي پورونه چې دوی کم سول څومره 200,000 په اندازه باندې هغه سول ډیبیټ په څنګ کې دوی پورونه له چینه ورکړل نه نقدې نه ورکړل نقدې هم 200,000 په اندازه باندې چې کیږي کریډیټ کیږي سره دا حساب هم وتړل سو که ورته زیر سي دوی پورونه 200,000 په اندازه باندې پورونه ورکړل 300,000 یې د میزان میاس کې ورکړي ول 200,000 سي پاتې ول هغه دي عقرب په میاس کې ورکړل سي دې سره دوی پورونه هم کموالی مو د پورونه کموالی سو ډیبیټ او نقدې کموالی سو کریډیټ په پای کې راځو ورته ګورو ورته سي د دوی اتیا زره په اندازه باندې دلته ورته زیر سي دوی اتیا زره تصفیه لګښتونه هم ورکړي دي چې دغه تصفیه لګښتونه دوی په پانګو کې چراولي کموالی راولي اوس په دا حسابونه هم تصفیه کو د لګښتو حساب د لګښتونو حساب تصفیه ترازو
د قادر اکبر او جواد پانګه ده. قادر پانګه، اکبر پانګه او جواد پانګه پسند کې چې ده نقده ده. سلویخ زره قادر، سلویخ زره اکبر، سلوی زره او جواد شپاړه زره. قادر سلویخ زره، اکبر سلوی زره او جواد شپاړه زره. په اندازه باندې په دې کې او څومره لګښتونه ټول ول؟ اتیا زره. خو ګوم اصلي نو که تاسو ځیر سئ تصفیې ته، دوی د تصفیې د عقرب د میاشتې تصفیه کې دوی څومره لګښتونه ورکړل؟ اتیا زره. ستاسو په تدریجي هغه جدول کې هم کتلی سئ، کله چې د اتیا زره لګښتونه ورکړل، دا لګښتونه یې دوی پانګې باندې منفي تاثیرات لري. په دې معنی چې دوی پانګه دې سره کمیږي. دوی کله چې دوی پانګه د هر یو په نسبت، دغه اتیا زره د هر یو په نسبت باندې وویشل، نو د قادر پانګه څومره کمه سوله؟ څلوېښت زره په اندازه باندې. د اکبر پانګه د څلوېښت زره په اندازه باندې او د جواد پانګه د شپاړس زره په اندازه باندې. په ټوله کې دوی نقده سې کمه سوله څومره وله؟ اتیا زره. یعنی اتیا زره دوی نقدې نه کمې سولې چې د هر د تاثیرات دوی پانګو باندې هر یو تاسو کتلی سئ چې تاثیرات یې په هر یو باندې څومره راغلل. بیا هم زیادونه کومه سره چې په دې تضامني شرکتونو د محاسبې مراحل چې موږ سرته رسو یا د حسابونه یې تصفیه کوو یا یې په جورنالونو کې ثبتوو، ټول هغه د ډیبیټ او کریډیټ قوانین ستاسو په انفرادي محاسبه کې ویلي دي تطبیقیږي. یوازینی فرق چې تضامني شرکت محاسبه له انفرادي محاسبو سره کوي، د هغه دا ده چې دلته په آخر د هر مرحلې، په آخر د هر تجارتي جریان کې دوی ګټې او تاوانونه تقسیمیږي. اوس راځو آخري حساب سي پاتې ده، هغه دوی د نقدي حساب ده چې د یو لک او شل زره په اندازه باندې که تاسو تدریجي جدول تصفیه ته وګورئ، هلته متوجه سئ چې یو لک او شل زره په اندازه باندې دوی سره چې ده نقده پاتې سوله، چې دغه نقده په آخر کې دوی ځان سره هر یو وړي، پانګې سره څومره پانګې، هر یو پانګه ځان سره وړي، څومره نقده ورته رسیږي. دا به څو ګورو چې په دې نقده کې د هر یو څومره برخه رسیږي. دا حساب ته به اوس راسو. ورته ګورو اوس پانګه د اکبر ده، پانګه د قادر، پانګه د اکبر او پانګه د جواد ده، څنګه نقده ده. د قادر پانګه شپېته زره په اندازه باندې ډیبیټ شوې ده، شپېته زره په اندازه باندې. د اکبر پانګې که زیر سو شپږ دېرش زره په اندازه باندې، شپږ دېرش زره په اندازه باندې. او د جواد پانګه څلوېښت زره په اندازه باندې، څلوېښت زره په اندازه باندې. او نقده په ټوله کې د یو لک او شل زره په اندازه باندې، د یو لک او شل زره په اندازه باندې کړدې سوله. خو ګوم اصلینو دا هغه پاتې نقده وله چې دوی ویشلې نه وه تر اوسه پورې. کله چې دا تقسیم کړله، دا له ځان سره وړي تصفیه کوي سره، دوی پانګې او دوی نقده، نقده کې څه کمښت راسي هغه سوله کریډیټ، او په پانګه کې څه کمښت راسي هغه کېږي ډیبیټ. نو هر یو پانګه څومره ځان سره وړه؟ د شپېته زره په اندازه به، نو د شپږ دېرش زره په اندازه، د دې څلوېښت زره په اندازه. او نقده په ټوله کې څومره له شرکت نه لاړه؟ د یو لک او شل زره په اندازه. تر دې دمه پورې دا و د تدریجي ډول باندې د تصفیه کولو طریقه، چې په تدریجي ډول باندې څنګه موږ د شرکت حسابونه تصفیه کولی سو. دا مثالونه ټول تاسو په خپل کتاب کې هم لرئ، سره حل سوي دي. ما یې تاسو ته شیعات درکړي چې په دې طریقه باندې حل سوي دي. خدای دې وکړي چې ستاسو توجه وړ ګرځېدلې وي او ښه روزه ولرئ. تر بیا ښې چارې. مننه.